अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सुनो इब्राहिम चैनल की तاسو ته هرکلی وایو یو 30 दिन پس یا 2 میاشتې پس به تاسو یو نیوز واورئ چې د کینسر خلاف ویکسین راوتی دی. چا راویستی دی؟ رشیا یعنی روس راویستی دی. د دې ویکسین نوم دی انټیرومکس. دا ویکسین یو څو ادارو په شریکه باندې د هغوی په کمبینیشن باندې دا ویکسین جوړ شوی دی، خو یا هیومن ټرایلز ته نه دی راوتی. یعنی پری کلینیکل ټرایلز د دې شوي دي. اوس کلینیکل ټرایلز هم لږ روان دي، فیز 1 کې دی، خو فیز 2 فیز 3 بیا چې د هغې کوم ریګولیټري اتھارټي دی هغه چې بیا کله اجازت ورکوي د ویکسین نو دې کې به ټیم لګي. خو دا نیوز به تاسو واورئ ځکه موږ په دې ټاپک باندې خبره کوو. ویکسین دی دا. کله چې هم تاسو د ویکسین ټکی واورئ یا د نچا د ویکسین تپوس وکړو چې یاره ویکسین څه شی دی، او تاسو ورته دا جواب ورکړو چې ویکسین هغه دوایي هغه کیمیکل چې هغه موږ د بیمارۍ نه مخکې اچو چې موږ بیمار نه شو، نو دس از رانګ. دا کریکټ جواب نه دی، دا صحیح جواب نه دی. ویکسین ته د بیمارۍ نه مخکې هم اچولی شي او د بیمارۍ پسې هم اچولی شي. د بیمارۍ نه مخکې چې ته کوم ویکسین اچې هغې ته ویلی شي پریونټیو ویکسین، اته بچ کوي د بیمارۍ نه. او د بیمارۍ پسې تا ته بیماري لګېدلې ده، ته اوس ویکسین اچې، نو دغې ویکسین ته ویلی شي تھراپیوټیک ویکسین. ایمیونوتھراپي یو ورډ دی. په دغه کې د تھراپیوټیک ټکی چې کوم دی اټ کمز انډر د امبریلا آف ایمیونوتھراپي. نو دا انټیرومکس ویکسین چې اوس راوتی دی رشیا د دې آغاز کړی دی، دا تھراپیوټیک ویکسین دی او د کمې بیمارۍ خلاف دی پیله کار سٹارټ کړی دی، د کولوریکټل کینسر خلاف، د غټې کولمې والا کینسر چې کوم لګي. په دې ټوله غټه کولمه کې په یو پارټ کې اسپیشلی د ریکټم سره خوا کې چې کومه حصه ده په دې ځای کې چرته کې کینسر راوچت شي، پولیپس راوچت شي. تاسو ته ما د دې ذکر کړی هم. دې ته ویلی شي کولوریکټل کینسر، یعنی د کولون او د ریکټم د دې مسلز کې دی کې چرته کې کینسر ولګیږي. ټولو نه په ټاپ باندې چې کوم کینسر دی په دنیا کې هغه لنګ کینسر دی، د پیپړو والا، او د ټولو نه ډېر مړي هم په لنګ کینسر باندې کیږي. ورپسې په ټاپ باندې کینسر چې کوم دی هغه بریسټ کینسر دی، د سینې کینسر په زنانو کې، او دریم نمبر باندې چې کوم دی هغه کولوریکټل کینسر دی. اوس خو په مړو کې کته حساب لګي د ټولو نه زیات مړي په لنګ کینسر باندې مري، او د ټول کسان مري، او د ټولو نه زیات مړي ورپسې بیا په دویم نمبر چې کوم دی هغه کولوریکټل دی. د بریسټ نه ډېر خلک ډېر نه مري چې څومره د کولوریکټل نه مري. د دې خلاف دغه ویکسین راوتی دی. د دې نوم د انټیرومکس پرسنلایزډ میسنجر RNA کینسر ویکسین دی. دې کې دوه درې ټکي دي. ګوره پرسنلایزډ، موږ چې کله پیناډول ګولۍ راوړو نو ټول کور یې خوړلی شي. د چا سر بدړ شو، څوک بیمار شو، څوک طبي ونیولو، پیناډول واچوه، نیا ته پیناډول واچوه، ماشومان ته پیناډول، ستر ته پیناډول. دس از ناٹ ا پرسنلایزډ میډیسن. دې ته وایي ون سایز فټس آل میډیسن. لکه یو هغه د دوایي دا ټولې استعمالوي، خو دا ویکسین به هر سړی نشي استعمالولی. دا به سپیسیفیک دغه کس استعمالوي چې د چا دپاره دا علاج جوړ شوی دی یا چا دپاره دا ویکسین جوړ شوی دی. دا پرسنلایزډ میډیسن دی، پرسنل چیز دی. او بل پکې دی میسنجر RNA دی باندې خبره کوو. کینسر ویکسین چې کوم دی دا کینسر ویکسین دی. چا جوړ کړی دی؟ دا جوړ کړی دی FMBA، یو اداره ده FMBA، فیډرل میډیکل بایولوجیکل ایجنسی آف رشیا. د دې په مدد سره دا ویکسین جوړ شوی دی. یو دوه درې ادارې پکې نور هم دي. دا تھراپیوټیک انټیرومکس ویکسین څنګه کار کوي؟ ګوره، یو خو ویکسین دا وي چې د بهر نه تاسو وایرس واچوه، بیکټیریا واچوه، مړ یا کمزوری یا دغه ټوکړې واچوه چې ستا دننه قوت مدافعت وپېژني دا څیز چې دا خو دغه شی دی، آینده که در باندې دغه وایرس راځي نو د هغې خلاف ښه سټرانګ ریسپانس راوچتېږي او یاداشت هم جوړ شي په سیل کې. اوس داسې ویکسین جوړول دي چې ته خپلو فوجیانو ته ووایې چې به داسې قسم ته سیز پروت دی ستا په جسم کې، لاړ شئ د هغې سیز خلاف کار وکئ. خپل فوجیانو ته ټریننګ ورکول دي. یو خو د بهر نه وایرس اچول دي چې کوم عام ویکسین دی، اوس کوم HPV ویکسین دی یا پولیو ویکسین دی، دا د بهر نه ته وایرس اچې، خو دې کې وایرس نشته دی. دا زما خپل سیلز د جسم نه اخیستل دي، د هغې پروټینز په بل ځای کې تیارول دي او بیا دغه پروټینز واپس راچول دي جسم ته. او په خپلو فوجیانو ته دا ویل دي چې دا پروټینز وپېژنئ، دا ټیک شی نه دی، د دې خلاف راوچت شئ. خپلو فوجیانو ته ټریننګ ورکول دي. د په دې ویکسین کې دا سټریټجي ده. اوس ورځو شاته به تاسو ته دا بیکګراوند جوړ کړی دی. ګوره، دې مریض ته دې کس ته لګېدلی دی، دا مریض دی، دې ته لګېدلی دی کینسر، کولوریکټل کینسر دی، ورته د کولمې والا کینسر دی. نو د دې به دی بایوپسي وکړي، ټیک شو، په سرنج کې ته نه یا په بل په انسټرومنټ کې ته نه، د دې نه دا
سیلز راواخستل د ټیشوز ته راواخستل خو کم ټیشوز د کینسر والا ټیشوز د کینسر سیلز ته راواخستلو سړی لاړو لیبارټری ته په دې کې چې د سیلز وکتلو نو د دې په سیلز د پاسه داسې قسم ته ریسپټرز لګېدلي دي داسې قسم ته پروټینز لګېدلي دي انټیجنز لګېدلي دي چې دا انټیجنز په عام په نارمل سیلز کې نشته دی نو دې ته ویلی شي نیو انټیجنز ګوره ټکی دلته راغلی دی NEO نیو انټیجن انټیجن مطلب دی پروټین په سرفیس باندې چې کوم پروټین لګېدلی دی هغې ته انټیجن ویلی شي نیو مطلب دی نیو NEW د دې مطلب دی نو دا نوې پروټین دی دا په عام یا په نارمل سیلز باندې نشته دی پکار دی چې د ما ایمیون سیلز دا وپېژني چې دا خو څه پردی شی دی خو پېژني نه نشي پیژندل ولې کینسر خو همدغه سټریټیجي ده کنه چې کینسر څوک نشي کنټرول کولی چې ستا پروټینز نه پیژندل کیږي ولې نه پیژني دوه درې لسته قسم ته میکانیزمز دی اپناوي دا کینسر سیلز او دغه د وجې دی ځان بچ کوي بیا چې کله دا کینسر وایو په ډیټیل کې به دغه څیزونه وایو خو دی ګوره UMHC ایکسپریشن چې کم دی دا کم کی MHC دروازې دي لکه دا پروټین چې لګېدلي دا اسې نه دي لګېدلي دا چا لګولي دي دلته چا لګولي دي MHC مالیکیولز لګولي دي نو دی دا MHC مالیکیولز دننه نه راوباسي ډېر کم MHC راوباسي اوس چې په کوم سیل باندې ډېر زیات MHC راوتي دي دغه پروټینز راوتي دي میجر هیسټوکمپیټیبلیټي کمپلیکسز چې دا په کوم سیل څومره ډېر دي نو فوجیان خبر شي چې لکه ته دا څنګه چلی په دغه باندې خو ډېر زیات MHC دي تاسو راغونډ شئ ټول اعلان وشي خو دی MHC نه راوباسي نو بیا خو چاته پته نه لګي چې دا سیل روغ دی که لیونی دی کینسر خو لیونی سیل دی نو یو خو دی دا کار کوي بل دی انهبیټري مالیکیولز راوباسي انهبیټري مالیکیولز اوس فار ایگزامپل که د کینسر سیل سره خوا کې زمونږ کرنیل یا جرنیل ګرځي یعنی ټي او بي سیل هغه ته دا پته نه لګي چې دا سیل لیونی شوی دی ځکه چې دا انهبیټري مالیکیول راوباسي د بندو والا د منع کوو والا مالیکیولز دی راوباسي دغه مالیکیولز په دې جرنیل باندې ولګي په دې جرنیل هم ولګي او دا دواړه سیلز اوده شي زمونږ جرنیلان یې اوده کړي دي دی انهبیټري مالیکیولز نو جرنیل ته چې پته نه لګي دا خو تاسو ته ویل دا ډېر خطرناک جرنیلان دي دا خو نه پرېږدي یو شی نه پرېږدي هېڅ شی نه ماپ کوي نو دی اوده شوي دي نو کینسر پکې ورو ترقي سټارټ کړي دي خو د رشیا رزیلانو یو کار کړی دی دا سیلز راخیستي دي او کتلي دي چې دا نیو انټیجنز چې کوم دي دا یا دا د کم ځای نه راوتي دي ظاهره خبره ده خو په ډي ان اے کې د دې پروټین جینز پراته دي کنه دغه جینز یې پېژندلي دي د دې سیکوینسنګ یې کړی دی چې وایي دا جین دی یو جین دا دی دې کې کتلي دي یو جین دا دی یو جین دا دی دغسې په دې کې هم کتلي دي دغه جینز یې سیکوینس کړي دي او د دغه جین نه دغه ټوکړه دا ټول جین یې راخستی دی بیا د دې نه سینتیټیک میسنجر RNA جوړه کړې ده سینتیټیک په لیبارټرۍ کې دننه میسنجر RNA جوړه کړې ده په خپله باندې دغه میسنجر RNA نه غیر چاپیره بیا لیپډ راتاو کړی دی دې ته ویلی شي لیپډ نینو پارټیکلز په LNPs کې دننه دا میسنجر RNA بند کړي ده خو میسنجر RNA به بچ کوي هم نو دې ته سر هم تړلی دی دې ته لکۍ هم تړلي ده دې ته ویلی شي کیپینګ اینډ ټیلینګ چې بچ شي درنه میسنجر RNA دا به دننه سیل ته اوس دننه بازې چې دا ونه خوړل شي په دننه په سیل کې دا LNPs دنه غیر چاپیره راتاو کړي دي د لیپډز دنه راتاو کړي دي د دې دپاره چې دا فیوژن په اسانه باندې کیږي دننه په سیل کې دی بیا په بوتلو کې اوس اچولی دی په مایس باندې په منګکانو باندې دا پروسس روان دی انسانانو ته هم اوس رااړی نو دا چې کوم ته دا LNPs بیا د مریض ته ورکوي دته په رګ کې وهي نو د دا LNPs دا چې کوم دغه دی دا سینتیټیک میسنجر RNA چې کومه ده دا بیا وپېژندل شي څوک یې وپېژني ډنډریټک سیلز یې دننه وپېژني او میکروفیجز یې دننه وپېژني دا څوک وو دا واړه میجران چې کوم دي د قوت مدافعت والا دی وپېژندلو ګوره دا ډنډریټک سیل دی ټیک شو دا هغه دی میجر دی وړوکی دا LNPs ورته ورننوتو په دې کې ما دننه سینتیټیک میسنجر RNA جوړه کړې ده دا پکې ورننوتو او دا لیپډ خو به بهر پاتې شي ځکه چې دام لیپډ دی دام لیپډ دی دی به فیوز شي صرف دا سینتیټیک میسنجر RNA دننه ورننوته او د دې ایکسپریشن به شروع شي د دې پروټینز دی چې کوم هغه نیو انټیجن جوړولو اوس به هغه نیو انټیجن په دې ډنډریټک سیل کې جوړ شي دا پروټین جوړ شو د دې میسنجر RNA نه دا پروټین دننه کټ را کټ شو ځکه چې ډنډریټک سیل او میکروفیجز خو پریزنټیشن کوي دا خو APCs دي دیز آر کالډ انټیجن پریزنټینګ سیلز نو دا به څه نه څه دغه ټوکړې بهر پریزنټ کي په MHC مالیکیولز باندې دی دغه ټوکړې بهر ولګولې
دا ټوکړه مو لګېدا دا ټوکړه مو لګېدا دغه نیو انټیجن والا او اخوا دې خوا چې دا نور کم اوس جرنیلان او کرنیلان ګرځي د ایمیون سیلز والا ټي سیلز او بي سیلز ګرځي ځکه چې دی خو به پټرولینګ کوي خو په ټول وینه کې ځي راځي مخې ته ورته ټي سیل ورالو یا ورته بي سیل ورالو او د دې سره بانډینګ وشو چې لکه دا سړی څوک دی انته ورته وایي دا پردی سړی دی ښه دا پردی سړی دا جسم ته څنګه راننوتی ونیسي کابو یې کوي بي سیل میموري جوړه کړه او انټي باډیز یې جوړ کړو او ټي سیلز د دې باندې حمله شروع کړه او د دې هم میموري جوړه شوله دا نیو انټیجن اوس په بل ځای کې هم لګېدلي دي کوم ځای کې لګېدلي دي دا په کولمې کې لاندې دلته په دې سیل د پاسه هم لګېدلي دي که د کینسر سیل د پاسه هم لګېدلي دي نو فوجیان شنګ لاندې لاړو کولمې ته کینسر ته ورننوتو فوجیان ټول او لکه دلته خو سم رش دی راشئ ټول کینسر سیل باندې حمله شروع شوله نو دلته دا کینسر ختمیږي هم ورسره یو بلې فایدې ته ګوره بي سیل به میموري جوړوي نو آینده ته دغه کینسر هم نشي لګېدلی دا ډېر امپورټنټ سټریټجي ده ګوره رشین ساینټسټو دا کار سټارټ کړی دی انټیرومکس personalized messenger RNA vaccines راویستي دي against colorectal cancer. Russian scientists دا دعوه کوي چې مونږ 60% نواله 80% tumor suppression کړی دی 60 نه 80% پرې مونږ دا رسولای دا کینسر سپریس کړي دي دباو کړي دي مونږ په دې ویکسین باندې چې کوم انیمل ټرایلز مونږ کړي دي اوس انسانانو تر وروره اړې شروع کړی دی دا پروسس دا ډېر غټ انقلاب وي په میډیکل دنیا کې که چیرې دا دې ته اپروول اوس میلاو شو یو میاشت یا 2 میاشتې پس به شاید تاسو دغسې نیوز واورئ ځکه چې کینسر واحد داسې بیماري ده چې دا ډېر غټ چیلنج دی د میډیکل ورلډ دپاره نو دا وه د انټیرومکس ټوله کهاني د هغې میکانیزم کټونو کې ټول سملی د رشیا ساینټسټ لګیا دی مونږ ته د کینسر دوایي جوړوي ویکسین جوړوي اف ام بی ای دی ان ام آر آر سی دی ای آی ام بی دی د دې درې واړو انسټیټیوټ د درې واړو ادارو په مدد سره دا ویکسین جوړېدل د دې تقریبا دا فاینلایز کوي دی په یو میاشت نیمه کې د 3 میاشتو کې فیډرل میډیکل بایولوجیکل ایجنسي اف رشیا نیشنل میډیکل ریډیولوژي ریسرچ سنټر رشیا انګلهرټ انسټیټیوټ اف مالیکولر بایولوژي رشیا د دې درې واړو په مدد سره دا کار روان دی دا ټوله کیسه وه چې تاسو ته ما وکړه تھینک یو ویری مچ ګورئ وسونه ابراهیم یوټیوب چینل مهرباني